غالي بدويتي بالدنجان کاشته مخره واره تاسو یې کاشته په دا میټینګ تاسو کرپشن کړی دی مخ یې چا دې میډیا ته مخ نشي کار کولای شه یا موږ کار کوو وایي چې ورو ورو ځان په دا لندن منځ کې پېښه نه یا ته دا مونږ د خپل چې زاسو بارته نه وره که تاسو مخکې ما شاندا ګوک خانو کرپشن کوشش وکړئ لیک ناکام د تین څور په بیلې پاتړې پاتړو په وره ویلی یا دا عوام دي دا عوام به څه څه نه درو څه ته عوام نه ولا دا وره دای پارونه عوام د دې معنی ته ولا دا عوام به څه خوري دي عوام ته څونو خوري نه نه دا عوام کرپشن کوي نه چې صدر سي بیا به څه دې کارو کرپشن چې کوي دی عوام او بل بل او خبر ولا د پنځه کال د بچی 63 تفصیل دی اټورې کړی دا نه څه چوا پاتمه کې ته نه کرپشن کړی اټورې دي کتاب د مطلب ورو نه نه چې پر د مور څخه خبرې کړو روان شو روان اخر اخر کې دار پرجن باندې تام له وکړې ولې اخیر کیو وایځه نلیو پړن نلیو دغه نه ایت د اخلاص څه شم خو شیاره کوله بس سره د سنت کوم نو څوک شاوې سره نه غوي یار دا څه وې چې وې دې نه چا دې پارتي اتاک دې تا کون سے کون ہے تلال بکٹی صاحب اب اس کو چھوڑے یار اس کو چھوڑے تلال بکٹی ہوتا ہے وہی دیو جان چودھری السلام علیکم وعلیکم السلام وہی آج سلام بکٹی ہے آپ کس سے ہے کون ہے اگر سے شراب گنے کیا اگر شراب گنے وہ دل یہ مت مت چوک کو تو نہیں بٹھایا ہے دیو چودھری سے بکواس نہیں بکواس نہیں نہیں یہ ہو غلط فیس بک کی بیلنس کا تو غلط بات نہیں غلط بات مت کرو ویڈیو کا نہیں تلال بکٹی کس دل یہ مت چوک کو بٹھایا ہے کرک مدام پای میډیا باندې خراب کلمه خلک عوام دې بد دي زه وی تا کرم کاي صاحب غلط نه دي کنه کاي صاحب کاي صاحب باندې وکړم کاي صاحب بیا کوم انسو کاي صاحب بیا شه تر روانه تر روانه دې کنه ستې چا روانه تا دا مو خپل نو څه شرابې دې نه